د روهي نیوز قدرمن لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. نن شنبه د 1409 میلادي کال د سلواغي 11مه چې د 2020 کال د جنوري ل 10 سره برابر ده. پام وکړئ له روهي نیوز څخه د نن شپې خبري ټول کړه، خو په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سرټکی. اجمل عمر ننګرهار کې د طالبانو موټر بم برید 14 امنیتي سرتیرو ته مرګ ژوبلاړولې. مهدي راسخ بهسود کې جګړه نه بلکې حکومت پر ولسی خلکو حمله کړي او امریکا وايي چې له طالبانو سره شوی هوکړه په بشپړ ډول عملي کوو. اوس هم بشپړ خبر نه. د ننګرهار په شیرزاد ولسوالۍ کې په پوځي قرارګاه موټر بم برید شوی. د ننګرهار امنیتي مسولینو ویلي چې نن شنبه سهار وختي د شیرزاد ولسوالۍ په ګندمک سیمه کې د امنیتي ځواکونو پر قرارګاه موټر بم برید شوی چې پکې 8 سرتیري وژل شوي. په ورته مهال د ننګرهار ولایتي شورا مرستیال اجمل عمر بیا وایي وسلوالو د هموي ټانک په واسطه د امان نظم ساتنې پر مرکز برید کړي چې په پایله کې 14 سرتیري وژل شوي او 4 نور ټپيان دي. دغه برید مسولیت طالبانو پر غاړه اخیسته. حمدالله محب دلته د هیڅ پردی اجنډا تطبیق ته موقع نشته. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب تازه په خپل فیسبوک باندې په قطر کې د طالب مرکچی پلاوی غړي ورسته سرګندونو ته خبرګون خودلې. محب د عباس تنگزی هغه سرګندونو ته پیشاره چې روسیې ته د خپل سفر پر مهال د سولې روان خبرو پر بنیاد د افغان ولسمشر له استعفا سره تړلې ویلي چې نور دلته د هیڅ پردی اجنډا تطبیق ته موقع نشته. د نوموړي خبره چې موقت حکومت د پردی مداخلو لپاره د دایمي فرصت معنا لري او په وینای هغوی چې د سولې له خبرو سره هم د مسلمانانو د سر او مال وهلو لاس نه داخسته. اوس د پردی پوشي چې زموږ ملت د ولسواکۍ پر ارزښت او د نظام پر اهمیت وهیدلای. حاضر وکیل مهدي راسخ بهسود کې جګړه نه بلکې حکومت پر ولسی خلکو حمله کړي. د میدان وردګ ولایت بهسود ولسوالۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو او د علیپور په نوم یو خپلسري کمانډان د کسانو ترمنځ نښته شوې ده چې تلفات پکې رامنځته شوي دي. کورنۍ چارو وزارت ویلي دي چې د میدان وردګ امنیت کمانډانۍ بهسود ولسوالۍ ته امنیتي کسان معرفي کول چې د علیپور کسانو یې مخالفت کړي او پر افغان ځواکونو ډز کړي دي. د مهدي راسخ په نوم یو حاضر وکیل پر خپل فیسبوک باندې لیکلي دي چې امنیتي ځواکونو د امنیت کمانډان په لارښوونه پر ولسی وګړو ډز کړي او هیڅ وسلوال کس پکې نه وو. د کورنۍ چارو وزارت معلوماتو پر بنسټ پیښه کې په علیپور پورې اړوند 9 کسان وژل شوي او د ولسی وګړو او امنیتي ځواکونو په شمول 13 کسان ټپيان شوي دي. مولا معتصم آغا جان طالبان نشي کولای چې اوسنۍ حکومت له منځه یوسي. پخوانی طالب چارواکي او د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د مالی وزیر معتصم آغا جان وایي چې د طالب او افغان له خوا د سولې روانې خبرې کې یو بل ته د نو ورتېریدو لامل روانې خبرې له خند سره مخ شوي دي. معتصم آغا جان وایي چې که حکومت غواړي چې طالبان په زور د نظام برخه وګرځوي په دې نشي توانیدلی او نه هم طالبان د دې توان لري ترڅو اوسنی نظام له منځه یوسي. د نوموړي په وینا د دې لپاره چې د سولې روانې خبرې پایله ورکړي نو اړتیا ده چې دواړه لوري یو ګډ تفاهم ته سره ورسیږي او په دې برخه کې له روان وضعیت څخه د وتل لپاره د سیاسي او جهادي مشرانو د منځګړیتوب مهم بولي او وایي چې یاد مشران د سولې بهیر د بریالیتوب لپاره پر دواړو خواو فشار راوړي. اوس هم بهرني خبرونه. عمران خان د افغانستان په جګړه کې ښکیلتیا د پاکستاني مشرانو ستره تیروتنه بللې. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان تازه د خپل هیواد په پخوانی مشرانو نیوکه کړي چې ولې په افغان جګړه کې ګډون کړي. نوموړي د پاکستان په تیرو مشرانو نیوکه کړي چې دا لوی تیروتنه و چې د افغانستان په جګړه کې پاکستان داخل کړ او د امریکا په مشرۍ پر روانه جګړه کې برخه واخیسته. نوموړی دا خبره داسې مهال کوي چې افغان حکومت په ځلونو پاکستان تورن کړي چې وسلوال طالبانو ته پناه ورکړي، روزنه ورکړي او وروسته افغانستان ته د جګړې لپاره استوي، خو پاکستان دا تورونه نه مني. امریکا وایي چې له طالبانو سره شوی هوکړه په بشپړ ډول عملي کوو. د امریکا ولسمشر جو بایدن ملي امنیت سلاکار وایي چې امریکا به له طالبانو سره شوی تړون په بشپړه توګه عملي کړي. د امریکا ملي امنیت سلاکار په خپل تازه څرګندونو کې ویلي چې د متحدي ترڅو له طالبانو سره د ډونالد ټرمپ ادارې هوکړه په بشپړه توګه عملي کړي. نوموړي په طالبانو هم غږ کړی ترڅو له نور وسلوالو ډلو القاعده شبکې سره اړیکې وسلوي او وروسته له افغان حکومت سره د سولې پر روان بهیر کې یوې پایلې ته ورسیږي.
د آرک له مطبوعاتي دفتر په خبره شوی خبرپاڼه کې راغلی چې ولسمشر اشرف غني د قرغیزستان ولسمشر سره پر دوه اړخیزو اړیکو او په سیمه کې اقتصادي او سوداګریزو مسایلو پر وضعیت خبرې کړې دي. د قرغیزستان ولسمشر په دې ټلیفوني مکالمه کې ولسمشر غني ته د سفر بلنه هم ورکړې ده او ټاکل شوی چې په دې سفر کې د فرهنګي، اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پر پراختیا خبرې وشي. دا و له روهي نیوز څخه د نن شپې خبري ټولګه. تر بیا مو په اله سپارم. ښه وخت.